حدیث مبارک کې فرمایي چې په تاسو کې کله چا روژه هغه د نه بېهوده خبرې کوي په هغه ورځ باندې او نرې روړې او چغې وباسي او که هغه ته څوک بدې ردې وایي نو هغه د هغه ته په جواب کې ووایي چې زما روژه ده. د بل حدیث کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي کوم سړی چې دروغ نه پرېږدي او په دې عمل نه پرېږدي نو الله ته څه حاجت نشته د دې خبرې چې دا سړی خوراک او څښل خالي پرېږدي. د دې دواړو حدیثونو نه دا معلومه شوه چې روژه دا صرف د خوراک او څښلو نه خپله خوله بندول د دې نوم نه دی، بلکې روژه چې کوم دی څنګه چې انسان خوراک نه کوي او څښل نه کوي دغه شانتې انسان دپاره په روژه کې د خپلو د غوږونو حفاظت دا هم ضروري دی، د خپل د ژبې حفاظت دا هم ضروري دی، دغه شانتې د سترګو د لاسونو د جسم د هر اندام حفاظت چې هغه د ګناهونو نه بچ وساتي دا هم ضروري دی. نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل چې کله په تاسو کې د یو سړي روژه نو هغه د بېهوده خبرې نه کوي، یعنې فضوله بکواسات او فضوله خبرې دې نه دي چې کوم دی خپل ځان بچ ساتي او دغه شانتې روړې او چغې دې نه وباسي او که دته څوک بدې ردې وایي دته یو سړی کنځلې کوي نو دی د هغه ته په جواب کې ووایي چې زما روژه ده. او دغه شانتې نبي علیه السلام فرمایي کوم سړی چې دروغ ویل نه پرېږدي نو الله ته څه حاجت نشته د دې خبرې چې دا سړی صرف خوراک او څښل کوي. مقصد دا دی چې د روژه ونیوله او بیا هم دی په روژه کې دروغ وایي نو روژه خو د ده وشوه، د روژې هغه فریضه چې کوم دی هغه د ده نه ساقطه شوه، لیکن د روژې چې کوم اصل برکات او ثمرات او کوم انعامات الله پاک د روژې په دې میاشت کې ایښي دي هغې نه د انسان محرومه پاتې شو. نو نفس د روژې فرضیت چې کوم دی دا صرف په روژه نیولو معنی چې تا روژه ونیوله خوراک څښلو نه د خپل ځان منع کړو نو ستا فرضیت چې کوم دی هغه په دې باندې ستا نه لرې شو، د فرض ذمهواري ستا نه ختمه شوه. لیکن د رمضان المبارک د میاشتې د کوم برکات دي، کوم انعامات او کوم رحمتونه الله پاک په دې روژه کې ایښي دي نو هغه انعامات او رحمتونه او هغه برکتونه به انسان ته هله نصیب کېږي چې کله انسان په دې مبارکه میاشت کې جګړې پرېږدي، دغه شانتې چغلخوري پرېږدي، دروغ ویل پرېږدي، غیبت کول پرېږدي، ګانې اورېدل چې کوم دی پرېږدي، جګړې او کنځلې چې کوم دی دا پرېږدي نو هله به انسان ته د دې روژې چې کوم اصل برکات او ثمرات او کومې فایدې دي هغه به انسان ته میلاوېږي. نو دې د وجې نه انسان له پکار دا ده چې انسان د مبارکه میاشت کې د فضوله خبرو نه، غیبت نه، چغلخورۍ نه، جګړې نه، فضوله بکواساتو نه او غیبت چغلخوري چې دا څومره ګناهونه دي د هغې نه انسان خپل ځان چې کوم دی محفوظ وساتي او د هغې نه خپل ځان انسان لرې وساتي او انسان له په دې مبارکه میاشت کې صرف د الله تبارک وتعالی عبادت طرف ته رجوع پکار ده او چې کله د هغې نه فارغ شي نو بیا پکار دا ده چې انسان غلی کښېني او فضوله خبرې چې کوم دی چې په هغې باندې د انسان روژه خرابېږي د هغې نه انسان خپل ځان لرې وساتي. علماو لیکلي دي بعضې څیزونه ذکر کړي دي علماو چې هغې سره روژه مکروهېږي نو په هغې کې یو چې کوم دی نو غیبت کول چې یو سړی غیبت کوي نو دې سره روژه مکروه کېږي او دغه شانتې دروغ ویلو سره روژه مکروه کېږي. نو دروغ ویل خو نبي علیه السلام حدیث کې صراحتا ذکر شو چې نبي علیه السلام فرمایي کوم سړی دروغ نه پرېږدي نو الله ته څه حاجت نشته چې دی خوراک او څښل چې کوم دی د هغې نه خپل ځان منع کړي او دغه شانتې کنځلې کول په دې باندې چې کوم دی نو روژه مکروه کېږي او دغه شانتې جګړې کول په دې باندې روژه مکروه کېږي. نو دا کارونه چې کوم دی دې سره د انسان د روژه چې کوم دی دا مکروه شي، د روژې هغه برکات چې کوم دی هغه ختم شي. نبی علیه الصلاة والسلام یو حدیث کې فرمایي رب صائم لیس له من صیامه الا الجوع ورب قائم لیس له من قیامه الا السحر. ډېر شی روژهدار داسې دي چې هغو ته په روژه کې د لوږې او د تندې نه علاوه څه نه میلاوېږي او ډېر شی د شپې قیام کولو والا د شپې عبادت کولو والا داسې دي چې هغو ته صرف د شپې د پاسېدلو نه علاوه څه نه میلاوېږي. مقصد د دې حدیث دا دی چې ډېر شی روژهدار داسې دي چې هغو ته په روژه کې د لوږې او تندې نه علاوه څه نه میلاوېږي. مقصد دا دی چې روژه خو ونیسي لیکن په روژه کې چې کوم الله په روژه باندې کوم برکات او ثمرات الله پاک او کوم انعامات ایښي دي هغې نه د انسان محرومه پاتې شي
او محرومه ځکه پاتې شي چې په دې کې د خپله خوله بند نه ساتي د فضوله خبرو نه، غیبت نه، چغلخورۍ نه، د ګناه چې څومره کارونه دی هغه د انسان په دې رمضان میاشت کې کوي. نو دې سره د هغه روژه چې کوم دی نو د هغې هغه اصل فایده چې کوم دی هغې نه انسان محرومه پاتې شي. نو دې د وجې نه پکار دا ده چې په دې مبارکه میاشت کې انسان خپل ځان د تمام اندامونه چې کوم دی دا د ګناهونو نه بچ وساتي او د دې چې کوم دی نو حفاظت وکړي او داسې خلکو څنګه نه کښېني چې هغه فضوله بکواسات کوي او د یو بل غیبت کوي، د یو بل عیبونه بیانوي. نو په هغې باندې انسان ته څوک نه میلاوي چې د یو بل غیبت او چغلخوري او یو بل پسې خبرې چې کوم دی کوو هغې سره خپله روژه خرابو. نو په هغې باندې چې کوم دی هغه سړي ته څوک نه میلاوي، الټه پرې ته خپل چې کوم دی خپله روژه خرابوي، خپل د روژې چې کوم برکات او انعامات الله یې خلي د هغې نه خپل ځان محرومه کوي. نو دې د وجې نه یو حدیث کې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي ما د خپل امت ډېر خلک چې کوم دی هغه په جهنم کې ولید. صحابو تپوس وکړه دا په څه وجه باندې؟ نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل دا په ژبه د ژبې په وجه باندې چې ژبه چې کوم دی دا په خپل حفاظت کې نه ساتي. او یو حدیث کې نبی علیه السلام فرمایي من صمت نجا، چا چې خاموشي اختیار کړه دا سړی په نجات کې او کامیاب شو، دته نجات او کامیابي میلا شو. ځکه چې یو سړی خاموشي اختیاري او فضوله خبرې نه کوي نو دا انسان چې کوم دی نو دی به د ګناهونو نه محفوظ وي. اگر چې خلکو په نظر کې داسې سړی چې هغه خاموش وي فضوله خبرې نه کوي نو خلکو ته دا سړی چې کوم دی فضوله ښکارېږي او د خلکو په نظر کې دا څومره ښکارېږي، خلک په نظر کې دا چې دی په هېڅ معنی هم نه پوهېږي. حالانکې نبي علیه السلام فرمایي من صمت نجا، چا خاموشي اختیار کړه د فضوله خبرو نه خپله خوله بند وساتله دا سړی چې کوم دی نو دا د نجات وموند، دا سړی کامیابه شو. او بل حدیث کې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي کوم سړی چې د دوه څیزونو ضمانت ماله راکړي، یو د ژبې ضمانت او یو د شرمګاه ضمانت، چې د دې دوه څیزونو ضمانت ماله راکړي نو زه دله د جنت ذمہواري ورکوم. چې یو به د شرمګاه ضمانت مطلب دا دی زناکاري به دی نه کوي، او د ژبې ضمانت دا دی چې د ژبې ذمہواري دی ماله راکړي چې ژبه چې کوم دی دا به زه غلطه نه استعمالوم. نو دا انسان چې کوم دی دله زه جنت ذمہواري اخلم او دا سړی به په خپله ذمہوارۍ باندې جنت ته داخلوم. نو د دې معلومه دا شوه چې څومره ګناهونه کېږي د هغې ابتدا چې کوم دی هغه د ژبې نه کېږي. او نبي علیه الصلاة والسلام یو وفرمایل چې ما د خپل د امت اکثرې زنانه هغه چې کوم دی ما په جهنم کې ولیدلی. نو صحابو تپوس وکړه دا ولې؟ نبي علیه السلام وفرمایل د ژبې په وجه باندې چې دا زنانه ژبه چې کوم دی دا غلطه استعمالوي. او دغه شانتې نبي علیه الصلاة والسلام وفرمایل زما د امت زیاتې زنانه چې کوم دی دا به جهنم ته ځي. نبي علیه السلام وفرمایل د هغې وجه دا ده چې یو د خپل د خاوند ناشکري کوي. لکه د حدیث الفاظ دی نبي علیه السلام فرمایي که پوره زندګي چې کوم دی یو سړی 80 کاله 80 کاله چې کوم دی خپلې کور والا سره خپلې ښځې سره چې کوم دی خواله وکړي نیکیانې ورسره وکړي، که چېرته په 80 کالو کې یو پیره چېرته څه کمی راغی نو هغه به وایي ما په دې کور کې چېرته خیر نه دی لیدلی. حدیث الفاظ دی نبي علیه السلام فرمایي چې دا زنانه به وایي ما رأیت منک خیرا قط، ما چېرته ستا په کور کې خیر ونه لید. یعنې ناشکره ده چې ټول عمر سره خاوند خواله کوي، محنت کوششونه کوي، او دا چې کوم دی یو ورځ چېرته کمی راغی نو دا چې کوم دی په هغې باندې ناشکري کوي. او دویم دا ده چې زنانه هر شي ته خیرې کوي. نو په دې دوو وجو باندې به دا زنانه چې کوم دی جهنم ته ځي. نو دې د وجې نه دا مبارکه میاشت ده. نو په دې کې خپل ژبه چې کوم دی دا په حفاظت باندې وساتو، په دې کې د الله تبارک وتعالی ذکر وکړو، د الله تبارک وتعالی عبادت وکړو، د دعاګانو اهتمام وکړو. دعاګانې په دې کې په کثرت سره چې کوم دی پکار دي او دعاګانې الله تبارک وتعالی قبلوي. نبي علیه السلام فرمایي د روژهدار دعا الله تبارک وتعالی نه رد کړي، د هغه دعا الله تبارک وتعالی قبلوي. او بیا بعضې وختونه په دې مبارکه میاشت کې داسې دی چې په هغې کې دعاګانې قبلېږي. لکه په هغې کې یو چې کوم دی سهار د تهجدو ټایم دی، تهجدو موقع سه انسان ته نه میلاوېږي نه انسان راپاسي، لیکن دا مبارکه میاشت کې هر سړی چې کوم دی پشمني نه راپاسي. نو پکار د زیات نه نو کم سے کم 2 رکعاته کوشش پکار دی چې انسان تهجد لمونځ وکړي. او که هغه ته هم نه کېږي نو بیا کم سے کم دعا پکار ده چې دعا وکړي په هغه ټایم کې، لاس اوچت کې دعا وکړي. دعا لپاره اودس کول څه شرط خو نه دی چې اودس دې نه کړی او تهجد ده چې کوم دی ستا ډډې نه لګي نشي کولی نو کم سے کم لاس اوچت کړه، الله تبارک وتعالی په دربار کې دعا وکړه، د الله نه سوال وکړه. او دغه شرط دی چې کوم دی دویم فرض منځونه وروسته چې کوم دی الله دعا ډېره قبلوي. فرض منځه پسې فوراً دعا غواړي هغه الله زر قبلوي.
او دریم نمبر باندې چې کوم دی د روجمات ټیم د پدې کې دعا الله تبارک وتعالى قبلې نو په دې وختونو کې د دعاګانو اهتمام پکار دی چې انسان زیات نه زیات دعاګانې وکړي او په خپل دعاګانو کې چې کوم دی نو د فلسطین والا چې کوم دی دا یاد ساتل پکار دی چې په هغه باندې څومره ظلم زیاته کیږي هغه هر سړي ته د هغې پته ده نو هغه چې کوم دی په خپلو دعاګانو کې خصوصي هغو دپاره دعا کول پکار دی چې انسان دعا څنګه کوي نو فوراً چې کوم دی د ټول نه مخکې خپل ځان له دعا وکړي او بیا په دویم نمبر باندې فلسطین والا چې هغو په خپلو دعاګانو کې یاد ساتي ځکه د رمضان مبارکه میاشت او موږ چې کوم دی الله تبارک وتعالی هر قسمه نعمتونه الله موږ ته نصیب کړ دي هر څه چې کوم دی موږ ته الله تبارک وتعالی راکړي لیکن هغو باندې داسې حالات تېرېږي چې هغو نه چې کوم دی پشمني کې ورته څه میلاوېږي او نه چې کوم دی په روجماتو کې څه میلاوېږي یعنې داسې حالات چې کوم دی په هغو باندې تېرېږي نو دې د وجې نه خپل په حالت باندې شکر ادا کول پکار دی چې الله ستا لاک لاک شکر دی چې دا دومره نعمتونه دې راله راکړل او د هغو حالت باندې غور پکار دی چې الله تبارک وتعالی په هغو باندې څنګه حالت راوستلی نو داسې ما باندې هم راوستی شي نو هغو دې کوم دی په خپلو دعاګانو کې یاد ساتل پکار دی چې الله تبارک وتعالی دې د هغو مدد او نصرت وکړي الله دې د غیبو خزانونه د هغو مدد او نصرت وکړي الله دې په هغو باندې خپل رحمتونه ووري الله دې د خپل رحمت دروازې د هغو دپاره خلاوې کړي او د دې مبارکې میاشتې د برکت باندې الله تبارک وتعالی په هغو باندې خپل خصوصي توجه وکړي او خصوصي رحمتونه دې الله تبارک وتعالی په هغو باندې ووري نو انشاءالله چې دغه شانتې زړه د خلاص موږ هغو دپاره دعا وغوښتله الله تبارک وتعالی به چې کوم دی په هغو باندې رحم وکړي نبي علیه الصلاة والسلام فرمایي چې کوم سړی کوم مسلمان خپل مسلمان دپاره غیبانه دعا کوي یو سړی نشته دی او ته د هغه دپاره دعا کوي نو دا دعا الله تبارک وتعالی ډېره زر قبلوي نو دې د وجې نه خپلو مسلمانانو وروڼو دپاره چې څوک په څه قسم نه پریشانۍ بیماریانو کې دي څه قسم نه مشکلاتو کې څوک پراته دي څوک به د رزق په تنګۍ کې پراته دي څوک په بیماره دي څوک په څه قسم نه په څه حالات کې چې څوک دي هغو دپاره چې کوم دی د چا په ذهن کې چې کم خلک دی دا پریشانه دی دا خلک بیماره دی د دوی په کور کې بیماره دي دا خلک چې کوم دی د رزق په لحاظ سره د دوی په کور کې تنګي ده نو هغه په خپلو دعاګانو کې د هغو نوم اخیستل پکار دی او د هغو دپاره دعاګانې پکار دي او د هغو چې کوم دی خصوصي دعاګانو کې یاد ساتل پکار دي نو دې د وجې نه په دې مبارکه میاشت کې د دعا چې کوم دی خاص طور باندې اهتمام پکار دی الله دې په دې باندې عمل کولو